मुसलसलो बिल अइम्मतिल हुफ़ाज़िल मुत्क़िनीना मखता सवेलू आगा ख़बर वाहिद चागा मुख्तफ वी प क़राइन और शवाहिद दागे मौजूद वी तो दागे किस्म नता सवेलू अवल आगा चागा शेखैन नकल करी तो सही बुखारी और सही मुस्लिम के ख़बर वाहिद राशि बस ठीक था दाइल में नज़री साबित और दागे वजह वेले वाच दज्जाल अल्लाह शान और फ़लान फ़लान अल तक मा दा हाफिज़ इब्न तैमिया कौल पेश करो चे वजह दाना जदा सही बुखारी और मुस्लिम के रागली दी बल्कि दाग ज़माने हुफ़ाज़ हदीस दागे पसेहत बांधे मुत्तफ़िक़ दी वजह दक्कर ब्या तेर दर्स के तासो वेल्यू द मशहूर बबारक और मशहूर बारे के आगा ना चिकम इस्तिलाही मशहूर राबल मशहूर देख उस आगा मुसलसल चिकम मंगवायु मिनहल मुसलसल बाज़ अहादीस दासी पूरा कतासो द सही बुखारी उलूम बने हदीस रवाखले बिल्कुल उलूम बने लागा हम द हदीस मुसलसल प ज़ुमरा के राजी ज़कद आगे रुवात टोल मदनी दिख रुवात टोल मदनी दी तदी किस्म न दी दखल को ख्याल है जगह यो किस्म दे तो शुभा के रश तो हदीस मुसलसल बेफुलान चिकन भी लगा हदीस मुसलसल बिलकसम हदीस मुसलसल बिलहल्फ हदीस मुसलसल बिलमुसाफहा दासे बेशमेरा तो दासे तदी यो किस्म चिकम दे आगदार अल मुसलसल बिल अइम्मतिल हुफ़ाज़िल मुत्क़िनीना यानी अदा से हदीस दे चदागे मुसलसल रुआत चिकम दे हुफ़ाज़ थे तो दा हम इल्म नज़री राकी मुगला चदा हदीस वा सही वी इल्म नज़री राकी मुगला ओले वजह दारा चे सड़े हाफिज़ द हदीस शो खुपदे शर्त चगा गैर सिक़ नहीं कल कल बो सड़े हाफिज़ द हदीस भी लेकिन गैर सिक़ वही हिफ्ज़ हदीस चिकम दे दा दलील दे इंसान द वसाक़त न दे जरह तादील जान लसीज़ दे और दोसड़ी हिफ्ज़ द हदीस जान लसीज़ दे दलते के हज़मुंग चाहता तारीफ़ को हम इदा हाफिज़ द हदीस थे ठीक नहीं और देखिए कमाल निश्ता दार दे दलील न दे चाहो दे से कौम दे वसाक़त तपारा जान ल दलील बकार भी खारिज तो दा से हुफ़ाज़ द हदीस मौजूदी चिता दा पता लगेगी च दे के दा रुवात टोल कर दी गैर सिक़ बगी निश्ता और हर यो पदे के हाफिज़ दे तो दा मुंगला नज़री इल्म राकी च दा हदीस ख़बर वाहिद चिकम दे दा द सेहत ज़ुमरा के दे सही दे अल मुसलसल बिल अइम्मतिल हुफ़ाज़ अल मुत्क़िनीन चा मुसलसल रुवात दागी सही अइम्मा हुफ़ाज़ व मुत्क़िनीनी हैसु ला यकूनु गरीबा पदा से हाल के चाहे कि गराबत नहीं मसलन कल हदीस अल्लज़ी यरवीही अहमद इब्न हम्बल मसलन यो हदीस दे इमाम अहमद बिन हम्बल रहमहुल्लाह का नकल गई व युशारिकुहु फ़ीही गैरुहु अन शाफ़िई और दगा हदीस दे लेकिन बली उसड़े नकल गई खुदा का उस्ताद पे के इमाम शाफ़ी दे व युशारिकुहु फ़ीही गैरुहु अन मालिक इब्न अनस बल दासरे जब आगा द मालिक बिन अनस ने रिवायत की फ़इन्नहु युफ़ीदुल इल्म तो दा फ़ायदा वर्गी दा इल्म नज़री इंद सामिही दा उरीदुन की सरा बिल इस्तिदलाल दे इस्तिदलाल लपारा मिन जिहत जलालत रुवातिही दा मिन जिहत जलालत रुवातिही मुतअल्लिक़ दे युफ़ीदु सरा फ़ायदा वली कही तो दे रुवात जलीलुल क़दर लगे तखपल शयूख वाला बिलफ़र्ज़ चियो शेख दबल शेख ना बल शेख दबल शेख ना बल शेख दबल शेख ना बल शेख दबल शेख ना नकल गई और तागा रिवायत तस्लीम है का इनकार देगा अदा का खबर है दोस्त चिकल यो हाफिज़ हदीस दबल हाफिज़ हदीस ना बल हाफिज़ हदीस दबल ना बल दबल ना बल दबल ना नकल गई तो दगा हदीस चिकम दे आगा मुंतदार नजरी आ गई और आप खुद न रह गई चदे हदीस पर सेहत बांधे एतमाद वान नफ़ी मिन सिफ़ात लायक़तिल मूजिबतिल क़बूल अब वान नफ़ी है मो यकीनन पदे रुवातों के हुफ़ाज़ों के आगा सिफ़ात दी चागा काबिल लीद दे
چې هغه الموجبه للقبول چې هغه وجه پیدا کوي د قبول، یعنی انسان پاره مطمئن کیږي چې د قبولیت ما باندې واجب دی. ما یقوم مقام العدد الكثير من غیرهم، آغا سوچ آغا پویا او دارنګي آغا علم را کوي چې یوازې د دې دا موجودګي د نورو ډیرو رواتو قائم مقام ده. مثلا تخپل استاد والا یو شیخ لې ستای استاد دی، هغه ته یو خبر وکړه، ستاغه راوی ستاغه استاد څخه دی، نو آیا ته به دې ته ګوري چې دا خو یو راوی دی او کنه یوازې دا استاد چې کوم دی د چونکه تجربه ډیره ده، د ثقه دی، حافظ دی، نو کډیر روات دی بالفرض 15 دی یا شپږ دی یا و دی، یو خو تصادم په وخت کې خبره اجدا ده، خدا ثقه سره دی، نو دا یو ثقه سره چې د حافظ د حدیث هم دی او د حدیث ناسخ منسوخ فلان فلان په دې علوم هم پوهیږي، نو دا یو سره د ډیرو هغه خلقونه بهتر دی چې هغه دې علومونه آشنا نه دي. دا سره چې کوم دی د قائم مقام دی د عدد کثیر من غیرهم. او د دې مثال وسې مثال د دې دا ما یو کتاب منتوړ کتاب د مختصر سما خیال لا چې دا رو باسم او بیا څه طریقه باندې پرنٹ کو. دا کتاب لیکل ہے چا العجالہ فی الاحادیث المسلسلہ، دا مکہ مکرمہ کې څوک دی علم الدین ابو الفیض محمد یاسین بن محمد عیسی الفادانی المکی خویدم الحدیث والاسناد بدارالعلوم الدینیہ بمکہ. کتاب چاپ شوی دی دا په شام کې سن 85 کې، ممکن دا غیر مخکې هم چاپ شوی دلته کې لومبه اشاعت د 1403 کې نشو دی انډونیشیا کې. نو دا عنوان یې د مسلسلات باندې کتاب لیکل دی، لوګي کتاب دی او دا د دې فن کتابونو تاسو سمایلی ما سره بلاشه تر اوسه پورې لا فوټو سټیټ پراته دي، ان ډیر کتابونه لا چاپ شوی نه دي، هغه لا نور نه لیدل. او دا میدان ته کول غواړي دا وړې وړې رسالې دي لپاره یو فایل کولو کې ځان لا فایل کولو کې او هغه فایل لپاره چل برته زوخه مې یو پنچ په واخلې غل هغه کلب غونډه چې سوري چې گئی نو دا غي طریقه د استعمال بدای چې تاسو لګدا کاغذ دی بل فرض دا با د سنټر به معلوم کېدا سي ډېر زور بنا ورګه احتیاط سره دا د سنټر دا پنځ تک دی نه کې دا سي اونو کا غوندي نا غنو کا به سنټر باندې کې دی تاسو هغه ورکوي خو تاسو کې بمخ کی صفه سره ورستوي دا یې وجه دارا چې تاسو استاد نه ځګړه نه کړئ خپل سمي باندې کوي کنه خپل مجتهدین ما جوړي دا ګور استادان نه خلک ارسز دغه لیکن براشي لطیفي دي ما سره خو بار کې خدا طریقه ده چې دا لوی کاغذ دی دې سنټر به معلوم کېدا سي خپل طریقه باندې ما دا غزي وي چې ابو ته پلاس هغه کار کوي چې موږ په چاکو نشو کولای زه موږ دې کې جون شه اچ پنځ دلته کې دی نا پورا دې سره برابر کې زور باور کې دا نه چې کنه ست پر هوت مخ کې وګیا پنځ تر دې پورې چې هغه دن ورتل بند کی دا کاغذ هغه تو رسی کې نه بنور بیا مخ کې نزي بیا د کله په واسه خدا صفه و زیات نه زیات لسم ډیر دي شپک صفه کا د دې لپاره چې ستا پنځ پسیږي نه هغه زر پسی بیا دې ورځي کنه غوسه هو ولا مول ډیر ضرور دي ما سره پنځ د کومه زمانه د 1974 زمانه پنځ د ما سره سمره مو شو او تر اوسه هغه استعمالېږي خلک وایي دی که څه چل دی چل نشته هر یو شی چې په احتیاط استعمالوي هغه ټول عمر کار کوي نه دا وجه نه ده وجه د استعمال ده چې استعمال یې غلط دی یو فایل وکولو کې هغه واله چې هغه کې هغه سوزونه زیرا سي نو بس هغه چې تاسو دې نه اوسه یو سیس کوشش دا کوی تاسو درګو بیا را باندې کې ګرځي راسي یو ترتیب سره پراتی او چې کله هغه ته پوه شي چې دا اوس نور ناراضي نه غي جلبندي وکړي اب کې نه بیا دیوانه کله کالو لګي کله په میاشو لګي کله هفته کې ډک پاسره بلا شی پراتی داسې
او په ډېر زیات علم دی دا هر شی موږ ته یاد نه وي دا خو کې وګرځو نو شی مخې له راشي دا څیزونه ځان سره سنبالوي دا وړه رساله ده زما په خیال 54-55 صفحې ده زه انشاءالله که ما ته یاد شي نو بله ورځ به دا زه پرنټ کړم بیا تاسو د هغې نه فوټو سټیټ وباسئ اوس خو ما رف کړی رف مې کړی په دې کې د المسلسل بالحفاظ لیکلي دي دې کې به تاسو ډېر علم راځي دا د سره 23 نمبر دی مطلب دا چې مخکې نور مسلسلات شته چې بالمصافحه بالفلان بفلان خو زموږ د علاقو کې د خلکو خیال دا چې تا یو شی مسلسل که نه نو دا صحیح دی نه مسلسل وایي او صحیح ونی لکه المسلسل بالاولیات دا یو ټاپک دی په دې کې المسلسل بالاولیات کې خلکو لیکلي دي چې اول ما خلق الله نور هل هو حدیث صحیح صحیح دی او موضوع دی دې کې به صحیح هم وي دې کې به ضعیف هم وي او دې کې به موضوع هم وي نو مسلسل بالحفاظ به وي لیکن صحیح به نه وي کله به مسلسل اډوي نه صحیح حدیث به یعنی تسلسل دلیل د څه شي د حفاظت نه د صحت نه دی او دا زمونږ حافظ ابن حجر عسقلاني رحمه الله چې لیکي نو هغه دلته لیکي چې ولا یتشکک من له ادنی ممارسه یو سړی متردد متشکک نه وي تردد نه وي دا هغه چا چې د هغه ادنا ممارست تجربې ته وایي بالعلم بعلم الحدیث علم الحدیث سره چې د چا ممارستي تجربه وي و اخبار الناس نه مراد تاریخي رجال کم سړی چې حدیث باندې پوهېږي ممارستي طرق ورته معلومي او دارنګې د ارباب التاریخ جرح و تعدیل علما پیژني چې دا سړی مخکې دی او دا رسته دی ان مالکا مثلا لو شافه بخبر انه صادق فيه نا په دې خبره پوهېږي چې که بالفرض امام مالک ته لو شافه کا داغه مخې له راشي لو واجهه بخبر انه صادق فيه چې امام مالک په دې خبر کې صحیح دی څه مطلب یعنی یو داسې سړی چې د هغه تجربه حدیثو سره شته رجالو سره شته او هغه د امام مالک یو داسې حدیث موږ ته بیان کړي چې هغه امام مالک بیان کړی دی نو دا سړی به فوري ووایي چې دا حدیث صحیح دی صحیح په دې دی چې که دا امام مالک نه وی نقل کړی بل چا نقل کړی نو موږ به شبهه پیدا کړی خو امام مالک خو ډېر لویه هستی ده کذاب نه دی حافظ دی د حدیث ثقه دی فیضن ضاف الیه من هو فی تلک الدرجه اوس که هغې سره هغه سره بل حافظ ملګری شو یعنی په بل طریق کې بل حافظ ملګری شو نو بیا به څه چلي ازداد قوتا بیا به دا حدیث دکې به اضافه د قوت راشي دا مضبوط شو دا حدیث وبعدا عما یخشى علیه من السهو او دا حدیث به لرې شي د دې خبرې نه چې ګنده امام مالک باندې سهو راغلی ده د سهو یا د یریدو یا د غلطېدو امکان پکې ختم شو ولې حفاظ دو شو دې تا څه فایده هیڅ نه ورته مثال چا نه پیش کړی دم نه پیش کړی او اس شارح د شرع نخبه نه پیش کړی دا ګران نه دی کی شي تاسو صرف د دې قائل یې بس یو قاعده وایي دې تطبیق وسنګه د مدینه منورې کوم علما دي یا دغه علاقو نغې تطبیق کوي د دې وجنا خالص لیکچر کې چې ما ورکول ما په دغه اصول ورکول چې کومه قاعده وای او دا غي تطبیق وګه تطبیق دا مطلب چې هغه د لپاره حدیث وګوره مثال وګوره تو دې د لپاره حدیث مثال چې کوم مسلسل بالحفاظ ما مندل دی نو دا حدیث د ټول سند لیکل دا باریک لیکل یو دا صفه سند شو بیا ورپسې دا دویمه صفه هم سند شو دا ټول د حفاظ حدیث دي نو دا تل حدیث څنګه لیکل دی سیدہ عائشہ فرمائی کننا ازواج النبی یا خذنا من رؤوسهن حتى تكون كالوفر دې حدیث لپاره د ټول حفاظ جمع کړي نو دې موضوع باندې کتابونه ډېر شته موږ ته معلومه ده شوا چې یو داسې حدیث چې هغه کې هغه مسلسل وي بالحفاظ
यानी यो हाफिज़ हदीस द बल न नकल कई, बले द बल न नकल कई, बल द बल न नकल कई। और दगा शांति पे यो तरीक़ नहीं बल्कि नूर तुरुक़म दागी दा से यो हाफिज़ दबलना बल दबलना बल दबलना बल दबल न नकल गई। तो दे के मुंग पर दो खबर पोशू यो दा च देवसड़ी तजर्बा पर हदीस की ना पदे बाने एतमाद की चौदह सही दे। अद्वे मागा सड़े चार रिजाल न वाकिफ़ी दे इमाम मालिक और दबल हैसियत न खबरी न हदीस तबा खामखा सही हुई दा कहदा रहा बस फ़ायदा सदा फ़ायदे पता ना लगी दा कवायद दी जमा ख्याल खदार चमुंगा आइंदा दर्स ना और अंदर